بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه کمپیوټیشن ان میټلیب دا کورس سٹارټ کړی وو. مختلف قسم میتھمیټیکل اپریشنز، مختلف قسم فنکشنز چې مونږ سره په ویکټرز او په مطلب په اریز باندې اپریشن کی دا مونږ وکتل. مختلف وینډوز مونږ وکتلې چې مختلف وینډوز کې کوم اپریشن څرنګه کیږي. مونږه مختلف قسم چې کوم د میټلیب وینډوز دي مونږ وکتلې. د مختلف وینډو مختلف قسم اپریشنز پکې کیږي مونږ وکتل. اوس مونږ سره یو کلم نورمالي مونږ سره مین یو وینډو ده چې مونږ ورته څه کمانډ وینډو. کمانډ وینډو به تاسو ټولو پوهېږئ په کمانډ وینډو کې څه شی کیږي. کمانډ وینډو کې څه شی کیږي؟ موږ پکې فنکشن موږ سره چې څومره کمانډ رن کیږي دا کمانډ په کوم ځای کې موږ وکړو. دا موږ په کمانډ وینډو کې فار ایگزامپل ما ولیکلو چې x is equal to دا ولیکلو دا چې y multiply by x چې دا y کې مور ویډیو اچای y کې چې دا او دلته موږ چې کړو دلته موجود کړو نو دا x په مو یو ته ویډیو واته دلته دا شي دا به ریپلیس کی نو دا مختلف قسم کمانډ دي کنه. دا کمانډ چې په کومه وینډو کې رن کیږي دلته موږ فیو دلته موږ کمانډ وینډو یا نورمالي په سکرپټ فایل کې او په دغه کې څه فرق دی. کله چې موږ وګورو چې موږ سره ملټیپل کمانډز دا ملټیپل کمانډز کې موږ سره نورمالي څه شي کېدای شي. په دغه کې موږ سره اساینمنت کېدای شي یا ویډیو اچار کېدای شي. دا ویډیو نورمالي موږ دوه قسمه اچوو، یو استیټیکلی اچوو داسې ده که نه، یو چې یو ډاینامیکلی اچوو. اوس په دغه کمانډ وینډو کې زه سټیټیکلی ډیټا اچولی شم، ډاینامیکلی هم اچولی شم. دغه ډیټا اچاله ته موږ څه دلته موږ یو اساینمنت موږ په دغه وخت دا څه شی دا یو اساینمنت اپریشن دی، دا یو اساینمنت اپریشن دی، دا یو اساینمنت اپریشن دی. اوس په سکرپټ فایل کې او په عام کمانډ وینډو کې چې کوم اساینمنت دي په دغه کې څه فرق دی. نورمالي په سکرپټ کوم وینډو دا سکرپټ دا موږ سره کمانډ وینډو کې کومه په کمانډ وینډو کې چې زه کله انیشیلایزیشن وکړم اساینمنت وکړم دا اساینمنت په دوه طریقو باندې کړای شي. فار ایگزامپل دلته موږ چې دا یو ویډیو واچوو، یو به دا وکړو، دویم به چې وکړو، دویم به دا وکړو. دا دواړه موږ چې ما سره چې دي انیشیلایزیشن کې خو په دواړو کې فرق دی. څه فرق دی؟ دا ډسپلې فرق دی. دلته موږ چې کړی دا موږ ترمینیټ کړی په دې شي نه دی، په دې شي نه دی چې نه ما کړی نو دا به ما نه چې او ډایرکټ فرق کېدو باندې به ویډیو وانشل شي او په آوټپوټ فارم کې به ډسپلی هم شي. دا دویم چې کوم موږ سره دی دا په دغه کې به څه وشي. اوس دا څه کېږي دا ډیټا اصل کې موږ سره یوه بله وینډو ده چې موږ ورته څه یو موږ ورته ورک سپیس وایو. دا ورک سپیس کې دا کریټ شي یو ځای کې یو ځای کې یو لیبل جوړ شي د وایي په نامه باندې داسې یو شیپ وي په دغه کې به دا ډیټا چې کومه به دا ډیټا به کېږي. دا دویم چې کوم ایکس دی په دغه ایکس باندې به په ورک سپیس کې به آبجکټ جوړ شي دا ویریبل به جوړ شي ډیټا به پکې واچل شي خو دلته به په آوټپوټ وینډو باندې تاسو ته نه ښکاري. دا چې شي سره د انیشیلایزیشن سټیټیک د ډسپلی سره چې مطلب یو قسم کار دی خو ډیفرنٹ بیهیویر ورکوي په څه شي کې په کمانډ وینډو کې. بل دا چې دلته موږ په یو ټایم کې یو کمانډ لیکلی شو، یو کمانډ رن کولی شو په څه شي کې په کمانډ وینډو کې. په بعضې ټایم کې یو کار موږ سره په یو کمانډ نه کیږي چې نه کیږي یا به زه درته وایم چې نورمالي دلته موږ سره چې کوم ټرانسلیټر د انټرپریټر په کمانډ وینډو کې استعمالیږي. انټرپریټر بیهیویر دا دی چې په یو ټایم ټول کوډ نه کنورټ کوي، لاین بای لاین کنورژن کی که مساله پکې و مساله وښیو که نه وه مخکې رواني. موږ سره چې کوم دا سکرپټ فایل دی سکرپټ فایل کې بیا ایز ا کمپایلر تاسو څه شی کړی شو ډیبګینګ کړی شو مطلب کمپلیټ فایل په یو ټایم کې ته کنورټ کولی شي او هغه یو فایل بیا رن کولی شي. کله چې یو کار په یو لاین اف کوډ باندې نه کیږي یا خو څه وکړه ملټیپل لاین لیکه او رن کوه او هغه نه مخکې پسې درومه ځکه چې دا څه شی چې ته کې دا په ورک سپیس کې سیو کیږي تاسو سره. او دویم هغې څه شی دی چې نه زه په سیکوینس کې دا ټول سټیپس ولیکم سیو یې کړم په فیوچر کې استعمال دپاره او بیا یې استعمال کړم نو هغه دپاره موږ څه استعمالوو هغه دپاره موږ سکرپټ چې کوم فایل دی سکرپټ فایل استعمالوو. دا سم چې وویل دلته بیا لږ ډیمونسټریټ کړو چې دا څه شی موږ یایو. دا تاسو ته چې ښکاري دا سکرپټ موږ سره ایډیټر وینډو دا ځنه کولاویږي. دا به زه لږ شی کړم دغه به لږ دا سایز زیات کړم لږ به دا ریسایز کړم مطلب دا چې کومې موږ سره بله وینډو ده ایډیټر والا دا به لږ کم کړم. دلته به راشم دی موږ سره کومه تاسو ته دغه ځای کې ښکاري کمانډ وینډو ده.
کمانډ وینډو کې اوس دستي موږ څه الفاظ ادا کړل چې داسې وکړو فور ایگزامپل ما ولیکلو چې x is equal to 100 دا انیشلایزیشن دی کنه سټیټیک انیشلایزیشن دی انټر مکړلو څه شی وشولو نه صرف انیشلایزیشن وشو دلته په میموري کې راغلی تاسو په د ورک سپیس کې وکړو په x په نامه باندې په کې ویریبل جوړ شوی په د x کې څه واچل شولو دا ډیټا واچل شوله اوس که مثال تاسو یو چې دا سنه چې نو دلته به زه چې کوم په کلیر کمانډ باندې په پریویس ورک سپیس چې څومره دی مکمل کلیر کم دا پریویس کمانډ به بیا رن کم دا رن مکړو چې رن مکړو دلته ډسپلیم شول په ورک سپیس کې راغله ورک سپیس موږ سره نورمالي هغه ورکینګ میموري دا چې موږ نورمالي ریم ورته وایو مطلب اپریشن چې څومره کیږي دا په کوم ځای کیږي دا په ورک سپیس باندې کیږي اوس که په ورک سپیس کې یو ویریبل او په کې ډیټا نه او ته استعمالې ټوله به ایرر کوي لکه څه مثال فور ایگزامپل ما ولیکلو چې وای یا ولې زه چې کوم دلته ما ولیکلو چې x زه غواړم چې x څه شی دی چې انټر مکړلو نو x څه شی دی ما نه راکړلو دا څه ځکه چې دا شته په میموري کې همداسې زه یو شی لیکم وای لیکم او انټر مکړلو چې انټر مکړو څه دا خو زه نه پیژنم او دا پیژنې کوم ځای کې ګوري دا په ورک سپیس کې ګوري په ورک سپیس کې نشته دی ښه دلته ما ولیکلو چې y is equal to فور ایگزامپل دلته مو 120 کړلو او په سیمه سیمی کولن ولګالو په پیله سټیټمنټ په دغه کې فرق دی دا مرن کړو دلته سی افیکټ ماته ښکارا نه شو په کمانډ وینډو کې خو کار وشولو کار څرنګه وشو دلته زه کتای شم په وای کې ما سره په میموري کې دا وای راغله او په وای کې ویلیوم راغله فور ایگزامپل ما ولیکل چې وای یو انټر مکړلو اوس یو ما کار ما سره وکړلو چې په وای کې کومه ویلیو هغه ویلیو وخت یې چې دا انډیفاین دی اوس ما سره څه شولو نو نورمالي کلم چې مونږ وغواړو چې دا انیشلایزیشن په کوم ځای کې په کمانډ وینډو کې سټیټیکلی ونه کو بلکې مونږ په څه کې وکړو ملټیپل سټیټمنټ رن کو ملټیپل دلته اوس مونږ وکتل ملټیپل سټیټمنټ نشو رن کولای یو قسم اپریشن به لیکي یا به کیږي نه بعد به بل اپریشن لیکي خو چې دا کوم اپریشن کیږي دا سره په میموري کې سیو کیږي وندا سیم هغه مونږ سره کوم بیهیویر چې دا مونږ سره کلم په دغه کې بیا پرابلم را درومي مطلب دا چې یو ټینګ کې تاسو میکولن ونه لګالو आउटपुट ir kai yukawa lagal output ner kai ګوره دلته دا کوم سلاید کې ډیټیل دی دا وکسو مټلب کې موږ سره مختلف قسم ویریبل چې ته جوړ کې بای ډیفالت موږ سره په څه شي کې سخ کیږي جوړیږي دا ان د فارم اف ارے کې وی کنه مطلب یو ویریبل چې جوړ کې بای ډیفالت دا په کوم شکل کې وی دا په ارے شکل کې وی خو بیا دا ویریبل ته جوړاله شي په کومه کمانډ وینډو دا په کمانډ وینډو کې جوړاله شي او په سکرپټ کې جوړاله شي په دوړو کې فرق دی سکرپټ او کمانډ وینډو دوړه موږ سره ورک سپیس خدلته یو ضروري خبره نه پکې راغله چې موږ سره چې د کوم ویریبلز دي دا ویریبل کزه په سکرپټ فایل کې یوز کوم او کزه په وینډو کې کمانډ وینډو کې یوز کوم دا دوړه موږ سره سیم ورک سپیسز مطلب په یو سیستم ریم کې دوړه پراته وي نو دا موږ سره مطلب دا چې هغه ویریبل چې زی په څه کې استعمال کوم په سکرپټ فایل کې د نن استعمال کوم چې کله پروګرام رن کې یا به اتوماتیکلی لوډ شي چې د ورک سپیس ته چې ورک سپیس ته لوډ شو نو ته مخکې په خپل پروګرام کې استعمالای شي خدا بوندا ټولې په دغه کې خبیا دلته موږ سره نورمالي په چې کوم کمانډ وینډو دا په کمانډ وینډو کې موږ سره ډایرکټ مطلب شي کیږي په کمانډ رن کې دوه باندې آوټپوټ ورکوي په سکرپټ کې کته غوړي چې ته آوټپوټ ورکې نو هغه لپاره موږ سره فنکشن دي آوټپوټ مختلف قسم فنکشن دي یو دوه درې قسمه فنکشن به کې تاسو وکړو لکه مثال موږ سره یو فنکشن دی DISP ډسپلی لپاره دی د ډسپلی نیچر دا چې دا 1 پیرامیټر اخلي کته چې زه پکې ملټیپل پیرامیټر ورکام نو ملټیپل پیرامیټر دا صرف د سټرینګ ټایپ اخلي مطلب دا ډیفاین دی د سټرینګ ټایپ اوس که یو کس وی چې زه مثال غواړم چې ما سره یو ویریبل دی x وخت کې ما ډیټا واچله او زه په میسج کې په ډسپلی کې ورکام چې د ویلیو ان x او زه په بیا شی ورکم دا x ورکم نو x خو انټیجر دی یا نمبر دی او دا سټرینګ دی دا به ټوله په دغه باندې ایرر کوي نو دغه لپاره بیا موږ سره فنکشنز دي په فنکشن په ترو باندې تاسو کړای شو خو بهرحال به اوس مخکې موږ وکړو نو موږ سره دا سکرپټ دلته مختلف قسم ویریبل کریټ کړي دي مطلب دا شی کړی دی یو کمپلیټ ارے کریټ کړی دی د کریکټر ټایپ والا ور دلته مو شی وکړلو فور ایگزامپل مو ولیکلو چې وار او دلته مو شی ولیکلو دلته مو ولیکلو ویریبل ان میموري اوس دا ویریبل ان میموري اصل کې مو سره څه دی دا یو سټرینګ ټایپ ډیټا ده کنه خو دا VAR هغه لوکیشن دی چې په کوم کې زه دا ډیټا اچم انټر مکړلو سیمی کولن مو پسې نو کړه ځکه ډسپلی م راکړه ور سره تاسو کته شو دلته موږ سره چیرته راغلو
په میموري کې دا کریټ شول یو ویریبل ټایپ دا موږ سره څه دی ګوره دغه نیچر کیپ نه په دا بریکټ کې نه په دا ویریبل سره څه لیکل اے بی سی اټ مین چې دا موږ سره څه دا کریکټر ټایپ ارے ده نو اتوماتیکلی دغه موږ سره څه شول اوس کته غواړي چې زه دغه کې وکسم چې دغه کې کوم قسم دا چې کومي موږ سره میټریسز دي دا میټریسز ته کتایم شي سرنګي کتای شي په دغه باندې ډبل کلیک وکړه په ډبل کلیک باندې به تاسو دا میټریکس کولاو شي نو دلته که تاسو خیال وکړو ګوره ما سره میټریکس کولاو شولو دا په وای مطلب یو ارے ده 1 کراس 1 1 ډایمنشن ارے ده مطلب 1 کراس 1 یو پکې رو ده یو پکې کالم ده په د 1 کراس 1 ارے کې موږ سره په وای کې څه دی 120 دلته تاسو کتای شو نورمالي ټیبولیټډ فارم کې موږ سره ډیټا وی کنه په ارے کې ارے څه یو ټیبل وی کنه نمبر اف رو وی کالم وی که فور ایگزامپل دلته د یو بل یو ارے کریټ کم دلته مو څه وکړلو مو یو ویکټر فور ایگزامپل کریټ کړلو هوریزونټل ویکټر یا ورټیکل ویکټر چې څنګه تاسو کریټ کوو فور ایگزامپل دا مو څه وکړلو یو ویکټر م کریټ کړلو دا مو سی ارے دا حکم قسم دا 1 کراس ان دا مطلب دا چې یو پکې رو دا ان پکې هر څومره چې پکې تاسو سره اوس دغه کې څو ویلیو دي ټوټل 5 دي نو دا 1 کراس 5 تا زه به راشم دغه باندې به کلیک وکم چې کلیک په وکم دلته تاسو کتای شو ما سره څه وشولو دا ویکټر یو ارے ده کنه کولاو وکړلو موږ سره سنگل رو دا پکې او په دغه سنگل رو کې دا کالمز دي مختلف ویلیو په مختلف کالم باندې پراتی دي نو که مثال زه دا لاست کالم ولا ویلیو اکسس کم نو زه به څه کم زه به دا 105 ولیکم 105 باندې څه دی دا لوکیشن راځي چې په دغه لوکیشن کومه ډیټا وي تاسو سره به ما ډیټا راشي ګوره دلته وکسه فور ایگزامپل زه څه کم زه دا لاست نمبر ویلیو راولم ما څه ولیکلو ما ولیکلو ویکټر 1.5 په 15 لوکیشن چې کومه ویلیو ده نو دا څه وکړلو هغه لاست انډیکس ولا ویلیو تاسو سره راوسته نو دا نورمالي موږ سره حتی پکې مختلف قسم ملټیپلیکیشن خو بیا پکې کماوند دوه قسمه کماوند دي د موږ مخکې کتلی وو چې یو هو دی او یو هوز دی دلته تاسو ته وښکاري یو موږ سره چې هو دی او یو هوز دی دا هو باندې موږ سره چې راځي په ورک سپیس کې چې څومره نمبر اف ویریبلز دي یو ویریبل لیست کې وشي مطلب باید په ډسپلی شي په هوز باندې چې کېږي د کوم ویریبل څه نیچر دی ویریبل ډیټیل دی مطلب دا چې مطلب کې ډیټا کوم ټایپ تا سایز څومره دی دواړه وکړو موږ مختلف قسم ویریبل دلته کریټ کړي کنه زه به اول یو کمانډ رن کوم چې به ولیکم او به لیکم چې هو انټر مکړلو نو دلته مال راکړلو چې یو انس دی مطلب یو داسې هغه چې لاست یو ایگزیکیوټډ ریزلټ پکې راغلی دی یو ویریبل په نامه ویریبل دی یو ویکټر په نامه دی بل ایکس بل وای اوس دغه کې دای چې شی دا ډیټیل پکې نشته دی مطلب ټوله ان ډیپ ډیټیل لري کوي صرف د ورک سپیس اکټیو ویریبل لري کوي چې دا د ویریبل دی کدلته زه ولیکم چې هوز دا اسم هم څه وکړو انټر مکړلو نو دلته مولا مکمل یو مطلب ټیبولیټډ فارم کې ډیټا راکړه نیم یې څه دی سایز یې څومره دی میموري څومره نسی د کوم کلاس ولا دی ایډیشنل اټریبیوټ پکې شته که نشته پکې نو دا کمپلیټ ډیټیل یې موږ له دلته راکړل دا اوس موږ سره یو کریکټر ټایپ ارے ده نو دغه له موږ سره څه ورکړی کریکټر ورکړی او بای ډیفالت دلته موږ سره په میټلیب کې چې کوم نیومریک ډیټا دا د ډبل ټایپ وي بای ډیفالت په میټلیب کې چې ته یو ډیټا انیشلایز کې نو ته اتوماتیکلی ټایپ کوم یو اساین کیږي ډبل ورته اساین کیږي نو دلته موږ سره ډبل ټایپ نو دا کمپلیټ ډیټیل ته له بچی شي په د هوز کمانډ باندې ایر کړل خدام مونږ الریډي وکتلو چې کوم دا ورک سپیس ته په ورک سپیس کې په کومه باندې ته وغواړي چې ته اکسس کې ډبل کلیک پکا تاسو سره به یو نو ایډیټر وینډو به سره کولاو شي د ویریبل لپاره چې ته موږ ویریبل ایډیټر وینډو یو دا موږ سره الریډي ری ایډیټر دی چې مطلب ته پکې ښه بل هغه پکې دغه کې دام شته فور ایگزامپل دلته ما سره دا یو ری ده په دغه باندې مې ډبل کلیک دا کولاو شو کنه دلته دا ویلیو مو چک کړل دا مو که زه وغواړم چې زه دا ویلیو چینج کم دا زه چینج کاله هم شم دا مو چک کړل 100 مکړله کنټرول اس سره مچ شو خزا به زه باند کمې دا زونه چې باندې کم اتوماتیکلی به دا سیو شي پکې دا ګورم چې مو سره اوس په دغه ری کې دلته تاسو وکسو 100 شو کنه شولو ورځ به دلته چې وکم زه به دلته ولیکم چې ویکټر انټر مکړلو وخت دلته چې ونه کنه نو مطلب دا لګ څنګه موږ په یو ایکسل شیټ کې په یو سیل کې خپل باندې ډیټا یې ښکلې شو په دغه کې دا فلیکسیبিলিټی شته چې په کمانډ تو انیشلایز کړی او ته ډایرکټ په کلیک باندې هغه وکي په دغه کوم ډیټا سټرکچر دی ډیټا سټرکچر ته چې لوړ شي په هغه کې ته مینولی اتوماتیک ډایرکټ هم چینجز کړای شي وا چینجز به پکې سیو کیږي خدا مونږ خو اوس په پراپرلی مونږ مخکې لاړ شو سکرپټ فایل ته
دا به زه لږ کم دا چې کومه موږ سره کمانډ وینډو ده ځکه چې اوس به زه کوشش کوم چې میکزیمم کنټینټ کور کم ورته د شي ولا د سکرپټ والا دلته د ټایم د کمی د وجې نه چې مطلب موږ سره به ټایم کم وای نو ما ملټیپل سکرپټ فایل دلته الریډي کړي ورته ایکسپلین به کوم فار ایگزامپل ما چې وکړلو ما سره یو سکرپټ فایل دی چې دا زه ډیمونسټریټ کوم مطلب انیشیلایز د سټیم ورته وی چې موږ څه کو مطلب دا چې سټیټیک انیشیلایزیشن موږ دا اوس مو ملټیپل وکړل کنه مطلب چې زه دا رن کوم او بیا مې په دغه باندې اپریشن هم وکړلو اوس که زه وغواړم چې زه دا پرینټ کوم نو دلته مو چې اول خدای چې سیمی کولن منه لګاله دا د دغه ریزلټ په مو جوړ دلته کړو خو ریزلټ په دغه په کوم ځای کې را درومي دا په کمانډ وینډو کې را درومي دا به زه لږ زیات کم چې ویزیبل وي زه به راشم دغله دا ما اول خدا چې کلم زه د لیکل وکم په ملټیپل لاین کې اتوماتیکلی لاین نمبر ورته راځي که دغه ځکه زه دغه سکرپټ نامه ولیکم نو مالا به شیر راکړي ګوره زه دغه ځکه په هیلپ کې لیکم چې تاسو ته پته ولګي چې د کمنټ څه مطلب دی ما ولیکلو هیلپ او دغه نه پاس مو ولیکلو سکرپټ 1 انټر مکړلو چې انټ مکړلو نو دغه کې مالا راکړو چې دغه کې موږ سره ډیمونسټریشن کیږي د سکرپټ فایل په میټلیب کې او څه شی پکې کیږي سټیټیک اسایمنټ پکې کیږي که دغه ځکه تاسو هر څومره کمنټس ولیکو به تاسو له په هیلپ کې هغه کوي نو دا نورمالي موږ سره څه شو یو ټایپ د ډاکومېنټیشن شولو کنه په دغه کې موږ ډاکومېنټیشن وکړو د خپل پروګرام چې دغه پروګرام کې موږ څه کوو خدا خو موږ وکړلو اوس چې کله زه دا ولیکم نو دا بای ډیفالت موږ سره په ان ټایټل فارم کې وي مطلب دا نامه نه وي دغه به په کنټرول اس سره به تول سنامه ورکې موږ ولا نامه شی ورکړه مینینګفول نامه ورکړه شود کې پهلا سکرپټ ډیمونسټریشن دی سکرپټ 1 او ډاٹ ام دا میټلیب ایکسټنشن دی مطلب دا میټلیب فایل دی دا راغلو چې کلم دا سیو کې نو دا د په دوه طریقو باندې رن کولای شي دغه ځای نه رن کولای شي خو دغه ځای نه بیل ترن کیږي چې کله ته لوډ کی فعل حال خو موږ سره کدل ته تاسو خیال وکړو دا الفا ګیما کا مطلب دا کوم ویریبل دی ګیما 1 ګیما 2 ور سره دا ایوریج دا ویریبل خو نشته دی چې نشته نو بهتره دا چې اول ځ شي او کوم زه دا رن کم دا سکرپټ فایل دغه ځای نه مرن کړو چې رن مکړو تاسو کتای شو په موږ څه ویلیو چې د کمانډ وینډو او د سکرپټ چې کوم ایډیټر دی دغه دواړو لپاره ورک سپیس سیم دی آینه ګور دلته مو دا په ورک سپیس کې مطلب په سکرپټ وینډو کې د ویریبل کریټ کړل چیرته راغلل موږ سره کومه چې کوم اوس دغه ځکه تاسو کتای شو دغه اوټپوټ موږ له دلته را نه کړلو بلکې دلته موږ له په شي باندې را کړلو په ډیفالت شي سره که فور ایگزامپل دلته زه سیمی کولن ولاګم ریرن کوم چرن مکړلو کار وشو خو ریزلټ نشته دی نو دا ریزلټ مونږ په شي باندې راوستای شو یا خو دغه ځکه به زه څه وکم زه به د سکرپټ فایل نامه ولیکم چې الریډي په د سکرپټ فایل کې چې څه شوی دی څه شی پکې شوی دی درې ویلیو انیشیلایزیشن شوی جمع شوی په 3 ډیوایډ شوی ایوریج کیلکولیټ شوی ما چې ولیکلو چې سکرپټ 1 مې دغه نه رن کړلو چرن مکړلو سټیل ما سره ریزلټ نه ورکړي څه نه ورکړي ځکه مونږ ته پاته ده چې دغه کې په لاست کې مونږ سره څه دی سیمی کولن دی نو دغه لپاره مونږ سره بیا دلته مونږ استعمالولای شو چې څه ډیس په نامه باندې مونږ سره یو فنکشن دی په دغه کې به زه څه ولیکم زه به کې ولیکم چې ای وی جی مطلب ډیسپلی کدا شای چې څه دی بیا به یې زری رن کم رن مکړلو چې رن مکړو دلته تاسو کته شو څه ورکړلو او ویلیو ورکړه کنه ایوري چې کومه ویلیو دا نو دا نورمالي مونږ سره په سکرپټ فایل کې چې کلم ته یو اوټپوټ په سیمی کولن جوړ کې هغه سیمی کولن په وجه باندې موږ سره اوټپوټ وینډو کې چې کومه کمانډ وینډو ده په کې اوټپوټ نه ورکړي کته د سیمی کولن نه بعد هم غواړي چې مو سره د ریزلټ ډیسپلی کی نو دغه لپاره موږ سره یو بلټین فنکشن دی ډي آی اس پی په دغه باندې تاسو څه کړای شو که فور ایگزامپل په دغه کې زه دوا پیری ولیکم ما ولیکلو ډیسک او په ډیسک کې به څه وکړلو دغه کې مسټرینګ ټایپ ډیټا ورکړله ما ولیکلو چې د ایوریج ګاما 2 او ګاما 3 مطلب دا موږ سره څه ویریبل دي دغه ایوریج موږ سره وغه نه پاس په څه وکم دا به زری رن کم چې ریرن مکړلو نو دا میسیج ور سره پرینټ کړلو ور سره څه پرینټ کړلو دا ډیټا یې پرینټ کړله کدا دغه کې زه چینج کوم فور ایگزامپل دا مې چیک روټین مکړلو زی ریرن کم نو اتوماتیکلی مو سره څه شولو چینج شولو ځکه چې دغه ایوریج څه دی 60 divided by 3 نه موږ سره 20 راځي نو دا ایوریج راغلو نو دا موږ سره یو एग्जांपल شولو د سکرپټ فایل چې سکرپټ فایل په سکرپټ فایل کې ملټیپل لاین موږ سره لیکو به موږ سره یو دا به زه بند کوم بیا به نیکسټ ریکارډینګ شروع کوم